دا پر سواد پریس کلب مدین ټول ټاکنی وشو چې پکې سید معروف شاه په دویمه پیره باندې د مدین پریس کلب چیرمین شیر علی خان بشرخیل وایس چیرمین او قاری رفیعالدین جنرل سیکرټری منتخب کړی شو. یاد دی وی چې ټول ټاکنی د نن نه څلور ورځې مخکې په یوویشتم تاریخ باندې کابینه تحلیل کړی شوې وه او ارګنایزنګ کمیټه جوړه شوې وه او هغوی په یوه هفته کې دننه د ټول ټاکنو انعقاد کړی و. په ټول ټاکنه کې د مدین پریس کلب جم ټولو صحافیانو او د یونین ټولو صحافیانو شرکت په ګڼ تعداد باندې کړی و. په باهمي مشاورت سره او په صلاح او په جرګه سره سید معروف شاه خپل چیرمین شیر علی خان بشرخیل وایس چیرمین او قاری رفیعالدین جنرل سیکرټری منتخب کړی دی. هم دغه رنګې د سوات کوهستان جرنلسټ سپورم هم ټول ټاکنې وشو چې په هغه کې محمد معطر علي صدر او ورسره نوره کابینه هم مخې ته راغلې ده. یاد دې وي چې مدین پریس کلب د علاقې د ټولو نه د پسمانده علاقې د ټولو نه لوی پریس کلب دی. په دې موقع باندې سید معروف شاه میډیا ته وویل چې یاره په مدین پریس کلب کې د هیڅ قسمه ګروپ بندۍ گنجایش نشته او موږ متفق او متحد یو او ټول صحافیانو له پکار دي چې هغه د علاقې په مسایلو باندې زیات کار وکړي. د اوی چې یاره د سوات د ټولو نه پسمانده علاقه ده او په دې کې د صحافي کردار یو اهم کردار دی. په دې موقع باندې ارګنایزنګ کمیټي دوی له مبارکباد ورکو او تمه یې ظاهره کړه چې یاره امید دی چې سید معروف شاه نوې کابینه به د مدین پریس کلب د صحافیانو مسایل او ستونزې په ښه طریقه باندې حل کړي. هغوی د صوبایي حکومت نه هم اپیل وکړو چې یاره مدین پریس کلب سره دې بھرپور تعاون وکړی شي او دوی له دې فنډ گرانٹ او نور مراد ورکړی شي. د په دې موقع باندې سید معروف شاه د ملکن ټی وی ته صدارنګ وې څنګه چې مرګر قوم باندې د سواد کوهستان جنرل فورم اپر سواد د صدارت قوم باندې اعتماد وکړو او دا توقع ساتي چې زب سنه سر یونین د مفاداتو لپاره سنه سر کوشش کوو. نو ان شاء الله تعالی چې څنګه چې مخکې هم ما دغه کوششونه جاري ساتلي ان شاء الله تعالی نیکسټ به هم زما خپل ملګرو په اعتماد باندې پوره راتلو پوره پوره کوشش کوم. مدین ستونزې او خاص کر تر مونږ د صحافیانو ستونزې ډېرې زیاتې او په دې کې زمونږ مدین پریس کلب یو پسمانده علاقه ده. زمونږ مدین ډېر زیات پسمانده ده. تاسو یې د سولر سیستم د دې خبره وکړه نو په دې حواله باندې ما د خوازه خیلې کرنل حمزه صاحب سره هم خبره کړې ده او د کرنل احمد صاحب د مټر چې دی هغه سره هم خبره کړې ده. ان شاء الله تعالی ډېر زر به مونږ ملګري کوم چې د کابینې والا دي او یونین والا دي مونږ ضرور تاسو سره دی. چې مدین پریس کلب د ټول نه پسمانده علاقه کې یو لوی رجسٹر پریس کلب دی او د هغې ټوټل صحافیان چې کوم دي هغه ورکینګ دي سوشل الکترانیک او د فرنٹ میډیا سره کار کوي. د علاقې هم زیات ډېر زیات مسائل دي او په خپلو کوششونو کې او په خپلو رپورټونو کې د علاقې مسائل د وړاندې کولو کوشش کوي او نن هم په دې خبره باندې زور ورکړی شو چې د صحافیانو د ستونزو سره سره به د علاقې مسائل او د عوامو ته چې کومې مسالې رامخ کې دي هغه به هم په بین الاقوامي سطح باندې او هم په ملکي سطح باندې اوچتول پکاري او د چیرمین به دا ذمواري چې هغه به د صحافیانو دپاره د صوبایي حکومت نه د ګران منظوري او د حل برداري ذمواري به د هغه یو زر تر زره به د هغې ذمواریانې پوره کوي. شیر علی خان بشرخیل ملکن ټی وی مدین سوات.